خپلو درنو قابل قدر مشرانو ته د زړه د تاله ستړي مه شوي پس د هغې نه د خپل غزل د شروعات نه مخکې به یو شعر ووایم چې ته د ځانه او زه د ځانه وزګار نه یم ته د ځانه او زه د ځانه وزګار نه یم بیا په سیمه به مو څنګه سپرلي راشي غزل ته وایي چې ځکه خو لګیا د ځان په ویر یمه ځکه خو لګیا د ځان په ویر یمه ژاړمه پښتون یمه اسیر یمه او هر څوک مې ریښې ګریوان ته سپک ګوري هر څوک مې ریښې ګریوان ته سپک ګوري هر چا ته ټیټ سترګه یم حقیر یمه او چا ته ګوته ونیسم څو ګرم کمه چا ته ګوته ونیسم څو ګرم کمه هر چا زورولی یم زهیر یمه او نه چا نه تپوس کم نه کولی شم نه چا نه تپوس کم نه کولی شم زوړند په دیوال پورې تصویر یمه نه چا نه تپوس کم نه کولی شم زوړند په دیوال پورې تصویر یمه او څنګه اختر تیر کم څنګه وخاندم څنګه اختر تیر کم څنګه وخاندم در په در ټکرې خورم فقیر یمه او ژوند د غلامۍ کوم غلام یمه ژوند د غلامۍ کوم غلام یمه هر څوک واکدار د خپل جاګیر یمه او زه ملنګ جان چا نه ګیله وکړم زه ملنګ جان چا نه ګیله نه کوم زه ملنګ شکمن په خپل تقدیر یمه بل غزل دا وایي چې هر مین په دار وینې که نه وینې هر مین په دار وینې که نه وینې او ژوند یې په انګار وینې که نه وینې او مینه کې د خپل دره بېدره شي مینه کې د خپل دره بېدره شي دا د مینې لار وینې که نه وینې او چېرته ټنګ ټکور حجرو کې شته که نه چېرته ټنګ ټکور حجرو کې شته که نه چېرته کې ستار وینې که نه وینې او دلته د سرونو سوداګانې دي دلته د سرونو سوداګانې دي ګرم دا بازار وینې که نه وینې او څنګه به زرغون د پښتون نسل شي څنګه به زرغون د پښتون نسل شي داسې یو بهار وینې که نه وینې او څوک به د پښتون شمله اوچته کړي څوک به د پښتون شمله اوچته کړي داسې څوک غمخوار وینې که نه وینې او څوک به ملنګ جانه پرمختګ وکړي څوک به ملنګ جانه پرمختګ وکړي څوک داسې معمار وینې که نه وینې